السلام علیکم ګران کتونکو ساجد شایق ما او په دې وخت کې په مردان محب بنده کې د خغلی فیصل وهاب فیصل سره ناست یم نو د دوی په دیره کې یو د دې سره به یو څو خبرې کوو او لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده بلکې ستاسو نه علاوه نورو خلکو ته هم دنیا ته معلومه ده چې فیصل وهاب فیصل د پروفیسرانو استاد دی د ډاکټرانو استاد دی په ادب باندې ډیر پوهه دی او په خپل باندې لکه څنګه چې په اسکول کې د ماشومانو د لکانو استاد پاتې شوی دی دغه سي د زلمو د ادیبانو شاعرانو د نورو تعلیم یافته خلکو د دې ټولو استاد پاتې شوی دی نو د دې سره باندې یو څو خبرې کوو او په ادبی دنیا کې د دې د شهرت چې دی نو دا بالکل د چا نه پټ نه دی لکه د انور په شان روښانه دی نو د دې سره ان شاء الله د ادب په اړه یو څو داسې خبرې کوو د کومو چې تاسو ته پته نه وي یا داسې نه وي کل نور کسان داسې وي چې هغوی ته پته نه وي هغه معلومات کول غواړي نو فیسبوک تاسو ته ډیر هرکلی وایم په دې زموږ په دې پروګرام په دې سکرین باندې راتلو سره او مننه مو کوم چې نن د رمضان څلورمه روژه ده او د روژه په خولې تاسو موږ سره یو څو خبرې کوئ نو زه خو مننه ستاسو هم کوم ځکه چې روژه په خولې تاسو راغلی کړم کړی دی مزلم کړی دی د لرې نه راغلی نو ستاسو ډیر مننه شکریا چې زه هم د دې جوګو ګڼلم چې ستاسو لستونکو سره ستاسو کتونکو سره چې کوم دی نو زه مخامخ شم دې سره خبرې اترې وکړم نو د دې عزت افزایې چې دی د دې دپاره یو بیا بیا معنه فیسبوک تاسو خو خپل عمر یا کومه ذریعه معاش چې کومه تاسو استاد پاتې شوي یې په تعلیمي اداره کې استاد پاتې شوي یې تاسو د ادب استاد پاتې شوي یې د سکول استاد پاتې شوي یې د سکول کې تاسو څو کال ډیوټي وکړه او د هغې نه پس چې تاسو ریټایر شوئ سکول کې ما یو دېرش کاله نوکری کړې وه بیا ما پینشن واغست تر وخت نه مخکې او وخت لا راته و نن سبا څه کوئ شکر یې ځان مې فارغ کړی دی نو هیڅ مصروفیات مې د خپل لیک لوست نه علاوه نشته خجی خپلې ادبي هلې ځلې کوو ادبي غم پاتې کوو ادبي سرګرمې کوو کتابونه مو څو چاپ کړي کتابونه مې څلور چاپ دي دوه شاعرۍ کتابونه دي دوه نثر دي نثر کې په تنقید باندې دي یو ادب او تنقید دی او یو چې کوم دی تنقید نظر او عمل دی او د شاعرۍ دوه مجموعې مې چاپ یو د اظهارونو په نوم باندې ده یو د فصل ژبو خاموشه دا دوه مجموعې مې د شاعرۍ چاپ دي دوه مجموعې مې د نثري مضامینو چاپ دي د ادبی ټولنو سره د تعلق په لحاظ باندې خو تاسو بنیادی تعلق ما ته پته ده چې د ادبی دوستانو مرکه مردان سره دی د څو کالو ټولنه ده عمر یې څونه دی او د دې ابتدا چا کړې وه موږ په کال ما او زبیر اسرت عبدالروف عارف په شریکه باندې چې کوم دی نو په کال 1909 کې د دې بنیاد یې خو او هغه وخت به موږ یو رساله چاپ کوله د مرکه په نوم باندې چې په هغې باندې اوس زموږ ستاسو د تخبې د سیمې په امیرجان چې دی په هغې باندې فیل کوي اوس او مرکې رساله باندې بلکې په اخري مراحل کې غالبا خپل کار مکمل کړی دی تقریبا نو دغه رساله به چاپ کوله بیا د کال 1998 نه موږ باقاعده هفتوار تنقیدي اجلاسونه شروع کړي دي او هغه هفتوار تنقیدي اجلاسونه د کال 1998 نه ورغله تر دې نننۍ ورځې پورې هغه باقاعده هر جمعه موږ چې کوم دی نو تنقیدي غونډه کوو خجي په دې دغه کې ادبي دوستانو مرکه چې کومه ده مردانه نو په دې کې کوم هغه ادبي مقناطیسیت دی چې دا خلک ځان ته راکاږي لومبنه خدای چې یو انسان د خلکو سره د ښه تعلق د بد تعلق انحصار چې ما دغه په رویه باندې جی چې کله دغه رویه مثبت وي او دغه رویه چې کوم دغه خلکو سره انساني نو بیا خلک پتا ته راغونډیږي ستانه خلک تنبیږي نه هم دغه څه ده نو مونږه چې څونه نوي ملګري راځي کشران راځي نو هغوی له مینه ورکوو د ډېرو کسانو پکې روزي نه پالنه وشوه کنه قدر ورکوو نو ځکه هغوی راځي او بل خبردار چې مرکه په جمهوریت اصول باندې روانه ده
هر کال د هغې الیکشن کیږي او چې کوم خلک د کمې عہدې لپاره اهل وي او ملګري په اتفاق رایې وکړي نو هغه ته هغه خوده په حواله شي او هغه په ډېر اسانه طریقه باندې هغه خپلې ذمهوارې سرته رسوي او هغه زړه ملګري هم هغسې در سره دي ملګرو نشونما په کې کیږي او چې څوک یو پیره مرکې ته راغلی دی نو بیا بل خوا نه دی تللی او دغه وجه ده چې څنګه شمېر چې دی نو هغه وخت سره سره زیات شوی دی کم شوی نه دی ملګري تمبېدلي نه دي خدای فیس صاحب تاسو خو استاد یې د استاد په حیث باندې شاګردانو ته ووایې یعنې هغه نوي کول ته دا ووایې ځکه چې په دې نوي کول کې ډېر کسان داسې دي چې هغه وایي زه د ښه شاعر شم او ښه شعر دې ولیکم او ښه شهرت دې ومومم د ښه شعر دپاره څه کول پکار دی کشر کول ده لومبنۍ خو دا څیز دی چې د شعر یو ذوقي څیز دی چې یو ذوق بنده کېږي د یو څیز قدرتي میلان یو طرف ته وي رجحان یو طرف ته وي نو هغه طرف ته سړی ځي بیا خامخا لکه ادب چې دی نو دا یو فن دی شاعري فن دی او هر فن چې دی نو هغه بیا خپل اصول لري د هغه علم لري د هغې پوهه ده هغې تجربه ده هغه حاصلول پکار دي نو شعر لیکل چې دی نو دا خو سړی د خپلو جذباتو هغه اظهار کوي او په ځوانۍ کې سړی د شعر لیکلو هڅې شروع کړي خو بیا دا چې کله هغه باقاعده شاعر جوړېدل غواړي او د ادب سره باقاعده تعلق ساتل غواړي نو هغه دپاره بیا ډېر کار پکار وي هغه کار بنیادي طور دا دی چې هغه به د خپل ادب مطالعه کوي د ادب چې کوم اصول دي د هغې کوم علم دی د هغې کوم پوهه ده هغه به حاصلوي نو الله به بیا هغه یو مقام حاصلولی شي چې هغه ته دا پته وي چې زما نه مخکې شاعرانو څه ویلي دي نو چې د هغې نه هم خبرې او د دې نه هم خبرې چې ما له څه ویل پکار دي نو د دې دوو تقاضونو چې هغه خبرې نو هله به بیا د هغه نه ښه شعر جوړېږي هغه چرې د دې دوو غوښتنو پوره کېدو نه هغه ناچار وي نو بیا هغه نه ښه شاعر نه شي جوړېږي خدای فیض صاحب نن سبا اکثر کسان دا ګیله کوي چې فلاني زما غزل پټ کړی دی او فلاني زما خیال پټ کړی دی نو د ادبي غلا چې ده نو د شعري غلا چې ده نو دا د څه وخت نه مونږ هم وینو چې را روانه ده نو دا دې ته تاسو په کوم نظر ګورئ دا ډېر یو بد فعل نه دی په ادب کې د دې بنیادونه شته د غلا بنیادونه هم شته چې ته په ادبي اصطلاح کې ورته سرقه وي او د خیال یو شان کېدو یا د تجربې یو شان کېدو مثالونه هم شته نو ته توارد وایي نو دا دواړه څیزونه په ادب کې موجود دي دوه خبرې یو دای چې شاعر کله شعر لیکي دی په خپل دله دا احتساب د ځان سره په کار دی چې زه را شعر لیکم دا خیال چې دی دا زما خپل خیال دی او ما د بل چا نه چته استفاده خو نه ده کړې یا د بل چا سره دا خیال زما یو شان کیږي خو نه چې دی نه هغه خبرې نو دا ما چې څنګه مخکې ووي چې د ادب مطالعه غله په کار ده چین کې دویمه بیا دا ده چې ژوند د شاعر دپاره د بنیادی سرچینه چې کوم ده د خیالاتو اخذ کولو د موضوعاتو اخذ کولو خو ژوند دی چې ژوند ته انسان د خپلې تجربې په رڼا کې ګوري نو د خیالاتو کې به بیا ندرتي او هغې کې به انفرادیت وي او که نه دې د نورو په نظر باندې ګوري نو هماغه خبرې به دې بیا تکراري فیض صاحب اکثر کسان دا ګیله کوي چې زما کله پلانی سندرغاړي د بل په نوم ویلې دی نو آیا د سندرغاړو له دا پام نه دی پکار چې اول وګوري چې دا کلام په حقیقت کې دی د چا هغې نه پسې ووي نو دوی دا تحقیق نه کوي ځکه چې ځینې ښه ښه سندرغاړي دي داسې کلامونه د یو هغه لکه تېر ورځو کې شعیب صادق صاحب کلام چې کوم دی نو هغه د بل چا په نوم ویلې دی د دغسې ورپسې هغه ډاکټر صاحب و د هغه کلام چا د بل چا په نوم ویلې نو سندرغاړو له تاسو څه پیغام ورکوئ چې داسې ډېر واقعات داسې شوي دي چې زما خیال چې دغه لپاره خو بنیادی اصول یا چې کوم د سندرغاړو د لپاره پکار دی یا د شاعرانو د لپاره پکار دی هغه دار چې کوم کلام چاپ شوی چې هغه وي چاپ کتابونو نه هغه انتخاب کوي او په هغه کې به بیا دا احتمال نه پاتې کیږي چې د بل چا کلام وي کدا چې ته د یو لارې نه بلې لارې نه هغه کلام حاصل کړي نو هغه بیا دا تصدیق نه کیږي چې دا کلام د چا دی او هغه اکثر وایي یا داسې چې په دې سوشل میډیا باندې ډېر شاعري یا په نورو ذریعو باندې شاعري خوريږي د یو چا کلامي خلکو په بل چا نوم کې جوړي اکثر د مشهورو شاعرانو پسې هغه کلام تړلی شي دغه شعرونه خو ډېر دي نو داسې دي رحمان بابا پورې خلکو بلا تړلی غني خان پورې بلا کلامونه خفه صاحب درته وې د په کار داري چې د چاپ کلام انتخاب کین نو بیا به پای کې دا او خپل کلام د غلا کې دونه د بچ کې دوه د پاره
دسی سلار شتا سلار نشتا زکه کلام شاعر لیکي مې اول خدای دار چا سره د سره نه پاتې کیږي هغه بده په مشاعرو کې وي هغه بده خوري د مقصد بدای چې زرا خپل کلام خور کم خلکو ته ورسوم چې خلکو ته هغه ورسي بیا د خلکو باندې منحصر ده چې خلک څومره ایماندار دي څومره دیانتدار دي نو چې کله خلک امانتونه ساتي نو بیا هلته کې هغه ته دا پته لګي چې دا کلام زما خپل خیالات یا نن سبا د نیټونو د دغه ته یوټیوب والا چې کوم چینل دي دی ادب ته څومره وده ورکړه یا نقصان ورکړه څه مو خیال دی نو تر کومې چې د معیار خبره ده نو معیار خو راپرېوتې دی واقعي جی خو دار چې تر کومې پورې د پښتو د خورونې خبره ده نو پښتو د سوشل میډیا په لاره باندې خورېږي خلکو ته رسي او دا یو مؤثره ذریعه ده د دې ذریعې نه چې کوم دی نو پیدا اوچتول پکار دي او پکار دی لکه څنګه چې تا خپل چینل شروع کړی دی نو په دې باندې چې څنګه ته ستا په خپله په ادب کې یو معیار دی یو نقطه نظر لري یو د ادب مطالعه لري د خپل ادبي روایاتو نه خبرې د ادبي اخلاقیاتو نه خبرې نو ته چې کوم څیز پیش کوې نو هغه به د یو معیار سره خامخا لکه تعلق کړي نو دغسې چې کوم ملګري دا چینل یې چلوي نو چې هغوی لږ خپل سټنډرډ اوچت وساتي او ولس ته چې کوم دی نو معیاري ادب وړاندې کړي نو چې هغه معیاري ادب په سوشل میډیا خورېږي نو د خلکو خپله بیا ذهني سطح اوچتېږي هغه ذهني سطح چې د خلکو اوچتېږي هغه دا یو ذریعه داسې ده چې په دې باندې مونږ خلک ایجوکیټ کولی شو که نه بالکل چې خلک ته صحیح ایجوکیټ کړي خلکو ته دا تعلیم ورکړي چې د خلکو ذهني سطح اوچته شي د هغې ذهني روزنه وشي نو بیا به پخپله په خو بد کلام کې په ټیټ او لوړ کلام کې به بیا خلک فرق کوي فیسې په سیاسي لحاظ باندې تاسو د کوم ګوند سره تعلق لرئ چې زه د پښتونخوا ملي پارټۍ سره تعلق پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ سره ښه جی نن سبا چې په وطن کې کوم حالات روان دي په دې باندې ستاسو څه نظر شته بلکل زما خو په دا نظر دی چې دا لکه ښه روایت نه دی چې کوم زمونږ په ملک کې کوم په جمهوریت کې کوم منفي روایات دي دا هغه منفي روایاتو تسلسل دی چې دا ښه نه ده د دې نه ښه نتایج نه روزي او الیکشن چې کوم دی دا د بېنظیر بټو قول دی چې د ټولو نه لوی احتساب چې کوم دی نو هغه جمهوریت په خپله باندې دی چې کله الیکشن راشي نو پای کې به خلک په خپله خپله فیصله ورکړي چې تېر حکومت چې کوم دی نو هغه خو یا بدو یا کوم پارټۍ د حکومت نه بهر دي نو په هغې باندې که د خلکو ته پکې څه اټریکشن وي نو په هغې باندې به اعتماد وکړي فرض کړه د ولس نه څومره سړی تپوس کوي او دوی د ګرانۍ خبره کوي د مهنګایۍ خبره کوي نو په دغه واله باندې لکه اصل کې دا ګرانی چې کوم ده نو دا ګرانی د پاکستان د جوړېدو نه راواله تر اوسه پورې مسلسل د ګرانۍ ګراف چې دی دا اوچت شوی دی جی دا په ښکته نه دی تللی په یو حکومت کې هم نه دی تللی او زه دا تاسو سره شرطیان دا وایم چې که د هر چا حکومت راغی دا کوم ریټونه چې کوم ځای ته ختلي د دې نه دا راکوزولی نه شي ځکه چې د پاکستان اکانومي یا پاکستان په معاشي لحاظ باندې په هغه پوزیشن کې نه دی چې هغه دا ګرانی کنټرول کړي ځکه چې د پاکستان دلته بنیادي طور لکه داخلي خارجي پالیسۍ داسې دي چې دغه زن داخلي خارجي پالیسۍ چې کوم دي نو هغه د ملک ته د ترقۍ دپاره نه دي په هغې کې ملک د ترقۍ څه ضمانت نشته که نه مونږ د خپل داخلي طور پاکستان مستحکمي پاکستان پرامني پاکستان کې چې کوم دی نو انساني حقوق چې دي د هغې تحفظ وي د بهر دنیا دپاره به دا یو اټریکټ یو ملک وي هغوی به راځي دلته به سرمایه کاري کوي چې سرمایه کاري کوي خلکو ته به روزګار ملاویږي چې خلکو ته روزګار ملاوي د خلکو ژوند به آسوده وي که نه دلته کې نه روزګار شته نه معاش چې دی د خلکو ښه دی تاسو وګورئ لکه نن سبا چې کومه بېروزګاري ده بلکې دا د بېروزګارۍ د عمل هم نه مخکې نه را روان دی دا کومه بېروزګاري چې ده او کومه ګراني چې ده نو دې انسان لکه ژوند دی ډېر ګران کړی دی ډېرو مسلو سره انسان مخ شوی دی نو دا که را روان حکومتونه نو د دې نه مخکې حکومتونه هم داسې څه معاشي اقدامات نه دي کړي لکه دې حکومت نه مخکې حکومتونه هم قرضې اخیستې دي په هغه قرضو باندې ملک چلولی دی د پاکستان هر بجټ چې دا خسارې بجټ وي په دې کې چې کوم اهداف مقرر شي هغه اهداف چې دی هغه نه دي حاصل شوي چې هغه نه دي حاصل شي نو دې نه مطلب دا دی چې یو حکومت هم په دې کې کامیاب شوی نه دی ستاسو د خپلې خوښې یو دوه شعرونه یا یو قطع دا دې کتونکو ته واوروي بیا به ما ته په یادو یاد دي خو یو کتبه یو کتاو یو ربایي به ووایم
اج وای تاسو بس دا رغو طریقہ پہ کی کی دی شدا دے سمو حالات سرم سے سمے خورشے دا ربائی دا جی چہ ہر سمو اڑولی پیو کس دی ہاں چہ ہر سمو اڑولی پیو کس دی چہ ہاگر لس غواڑی ہاگا بس دی دا زما عقل جذبہ خواہش دس شو حیوانات را نبیا غور یو پلس دی وا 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 او یو کتاب ویما دو شیرو ندی شک چ پیدا کڑے نو یقین بد پخپل راشی جی شک چ پیدا کڑے نو یقین بد پخپل راشی زڑنا قلار ل تسکین بد پخپل راشی وا پ محبت کی چزان سر لمبکڑے تو رہیرا پ محبت کی چزان سر لمبکڑے تو رہیرا لاس ل دحسن سرو سپین بد پخپل راشی وا پیسے بھی رومانی غزل کے پدے کا پے کے کم ہی کنا صرف رومانی غزل رومانی کو بڑی رنی خو بارحال دا رات دا صرف کاری چے تچے میں راغ لے دزڑ کورتا وسوسے ترے لاڑے تچے میں راغ لے دزڑ کورتا وسوسے ترے لاڑے دا شکر شم پکے بلے شوے گیلے ترے لاڑے او زما دا ہر لفظ تلل دستا عدد جوڑ شوے زما دا ہر لفظ تلل دستا عدد جوڑ شوے زما ہر لفظ بے اثر شمانے تر لاڑے او دا پدے لار دا گردون طوفان چا پور تک دا پدے لار دا پدے لار دا گردون طوفان چا پور تک پہ ہر یو مخ دوڑی پری اوتی دی نقشے تر لاڑے او زخو لزان بے خبر پاتے شوی اما زخو لزان بے خبر پاتے شوی اما چ خلے میں پران استا خبر استا د خیتری لاڑے او چلگو خلق پکاله کې نو رشته پخېوی چلگو خلق پکاله کې نو رشته پخېوی چ ډیر شو خلق پکاله کې نو رشته ته لاړی وا چلگو خلق پکاله کې نو رشته پخېوی چ ډیر شو خلق پکاله کې نو رشته ترې لاړی او استاد قاتل نظر سره چ معیاري جوړ شو استاد قاتل نظر سره چ معیاري جوړ شو ڈڑکی میں سمر چ مرگ وے اندیکھنے ترے لاڑے او فیض یاران خو اسم گرم مجلسونه کوي فیض یاران خو اسم گرم مجلسونه کوي که پکی نشته نو بس دا چستا کی سی ترے لاڑے ته چ می راغلی د زړه کور ته وس وسی ترے لاڑے ته شکر شمع پکی بلی شوی گیلے ترے لاڑے فیض سے بوستا سو د وخ را کولو ډیر مننه او د ثناء الله شینو یوسف جی سے ډیر مننه چې زمونږ کیمره مین یو پلا او د کیمره په شا باندې دي نو ستاسو د دوړو ډیر زیاته مهرباني ډیر مننه ټیک شو السلام علیکم